هذا القرآن. قالوا يا قوم ليس بي ضلالة قوم زمان اشتفى ما بعد قمرهي ولكني رسول من رب العالمين مقرز پیغمبر يم ده طرف ده رب العالمين. اصل وجه داد زجل کمی خبری کم داقی وجه ویداد چه لمت ده پیغمبر کرز ده صدر ورسو أبلغكم رسالات ربي رسومة ستا بغامات دخبل رب وأنصح لكم أو خير خويكم استاسو وأعلم من الله ما لا تعلمون أبويكم دالا ترفنا باغس چتاسو بنا بويكي بردي جيكي دا خبر معلوم شوى چې درې خبرې د داعي لپاره ضروري دي. درې خبرې چا لپاره ضروري دي؟ د داعي لپاره. دو په دې آیت کې دي، یو انشاءالله پر روان واقعه کې راځي، د هود علیه السلام په واقعه کې. هغه دوه چې کوم دې آیت کې دي هغه دا دي ابلغکم رسالات ربي وانصح لکم. دا دوه خبرې دلته راغلي چې داعي کې درې صفات لازم دي. اولنی کار به دی د الله پیغمبر رسي أبلغكم رسالات ربي. لازم نجول شيء خبرني يقولي بدليل خبرني كم خبري جي رسيدا لله لترفني وأنصح لكم خير خوابي دابا خير خوابي دري خلقو مخكي براشي شهود عليه السلام سويلو ناصح أمين زي خير خوايما أما نتقر يما ندريم صفات دا ما نتقر شو شي دابا كميز يتينكي بشريتكي سنگ شریعت چیلے سنگ دین چیلے آغا شان بے بینی در دعی دا پارا دری خبری لازم دی. او عجبتم ان جاءکم ذکر من ربکم آیت عجب کوئی تاسو چراغل دی تاسو تا نصیحت دا طرف درب استاسونا علا رجل منکم پیوسلی استاسونا لينذركم دير براج وريتاسو ولتتقوا تتقوا راشتاسكي ولعلكم ترحمون او دير براج بتاسو رحمك ليشي. يعني تاسو تعجب كي دي خبرية تولي چي سنگ دي ومن كي دي والله ولا پیغمبري ورکره ده ديرو پوخانو چې کوم قومونه دی چې الله غر کړي دغه ټولو دا شبه وه. مکې مشرکین هم دا خبره کوه ته مونږکې څنګه الله تعالی پیغمبري درکړه. الله خو دلته دا واقع لنډه بیانوي انشاءالله په سورت هود کې او په نورو سورتونو کې به دا واقع تفصیلا راځي. فکذبو بس دروغجن وګڼو هغوی نوح علیه السلام لرا فانجیناه ننجات ورکو منګاغتا والذين معه في الفلك او كسان تاجدا غسر بكشتيكو واغرقنا الذين كذبوا باياتنا او دبكر المنغا كسان تدرو جني غنلي وايتنا زمنغا انهم كانوا قوما عمين يقينا وغيقوم لن وإلى عاد أخاهم هودا أو لقل يوم قعد يانو ترور نغي هود عليه السلام وسوى قيد هود عليه السلام رولي أو دعاد يانو قيسا دخلت جدينو دعاد ابن إرم أولاد زكي دعاد يانو لكي دير طاقت ورو انتهاي زرور خلقو او دا بوتانو بندگی بے کولا دا عمان او دا حضرموت دا یمن پر منس کولا قوا الاحقاف چیدوی با التو سیدو هود علیہ السلام
ډیر اوچت خاندان انسان وو، الله دوی د هدایت لپاره هغه پیغمبر ګرځوله، او څنګه چې دوی دا بدنونه سخو نو سبحان الله دغه شان د دوی دا زړونه هم سخو. بس واورئ چې دوی د خپل پیغمبر ته څه ویلي. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. هو يا قوم زما بندگي خاص كويد الله نشتتا سدر حق دار دا بندگي سوى دلنا أفلا تتقون أين نيري قيد اللانا. قال الملأ اوی غٹانو پدی قومونو کے پدی علاقو کے غالباً دا غٹ خلق چی دوی دا حق مخالفت دیر کئی پا نسبت کمزور دا غٹان چی دوی مقابلی دیر کئی دا حق او دین تزر غاڑا نیگ چی نوی غٹانو خلقو دا غد قومنا الَّذِينَ كَفَرُوا مِن قَوْمِ اغا کسانو چی کفری کڑیو دا غد قومنا اِنَّا لَنَرَاكَ فِي سَفَا یقیناً خامخائے ہودا تمنگتا اخکاری پا قمقل تیاکی تمنگتا سا قمقل ہون دے اخکاری دا تسا خبری کی یو بندگی دا اللہ کوئی او نور عرصہ پر لیونے ہون تکی دور پی عدب قوم ما تسلیکی جزبون ایڈی سخو او پا دیکھ گورا ما پاولی کیو جی تسلی دا دعی دا پارا دعوت کون کی دا پارا نمون دا پارا تسلی دا پا دیکھ چی دومر غٹ انسان تا خلق قمق قلوی دومر غٹ انسان تا خلق قمق قلوی نو کم ماو تا تا قمق قلوی نو سی چلو شو کم دنیا ورانا شو دومر غٹ انسان سر خلق دشمنیانی کئی قیس ما قیسم نمون پی دی ماو تا تا بم اک دی نو دیکھ خسب خبرانا شو دا خو پخانی یو طریقہ دارا روانا دا وَإِنَّا لَنَظُنُّكَ مِنَ الْكَاذِبِينَ او یقینا خامخا منگ گمان کو پتا باندی دروغ جنو قالو یاغا یا قوم یا قوم زما لیس بی سفا نشتی پا ما باندی کما قلتیا ولیکنی رسول من رب العالمین مگر یمز رسول در رب العالمین در طرفنا ابلغکم رسالات ربی در رسول تاسوتا پیغامات دخبل رب وانا لکم ناصح امین او زستاسو دا پارا خیر خوا امانت گریم منگوی تیر شولا خبر چلا دری صفات پا دائی کی لازم دی أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم أي تعجب كوي تاسو شراغل دي تاسو تانسيه دترف درب استاسنا على رجل منكم ويوسري استاسنا لينذركم دي دبارات ويري تاسو واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح او یاد که یاد وقت چی وگر زولی اللہ تاسو نائبان رستو دا قوم دنوح علیہ السلام نام وزادکم فی الخلق بسطا او زیاد کری دا تاسو لراب پیدائش کی پراخی فاذکرو آلاء اللہ نو یاد که نعمتنا دا اللہ لعلکم تفلحون دا دید پارا چی تاسو کامیاب شئی اگو تا دا خبر رای دیکھ لگو را ویده نوح علیہ السلام دا قومنا بعد اللہ تاسو لزید رکو با دیز مگه دوم را مضبوط با دنونی تاسو لدر کردی دوم را طاقتی تاسو لدر کردی پا جسم کی پا طاقت کی پا راخی در کردی نو دا اللہ سبحانه وتعالی نعمتون رای دو دا گوی جواب تا گو را او دا من سبا هم باطل پرسو سرا غر جواب هم دا غره قالو یا غوی اجئتنا لنعبود اللہ وحدا ای راغل ایت منگت دا دید پارا چی وازی دیو اللہ بندگیو کو
ونذر ما كان يعبد آباؤنا او پریدو اغسا چی بندگی بے کولا پلارانو زمنگا خواه دکر پلار نکر طریقہ پریدو اگر نپویدو تپوئے گے اگر چی دی بوتانو تپراتو خیار خلقو کن تر نن رالی وسنے الک او تبے چی دی بوتانو بندگی مکو یواز دیو اللہ بندگی کو نن سوام دا خبری خاله که زمان پلار نکنه پیدا، اگه مذهب خطا و، داغه در منزونه ونشو، داغه در روزی ونشو، داغه در زکاتونه ونشو، ات و سنه الکت پویی که جیته قرآن و حدیث، نه داغ خبره دا پوخانه دی باتل پرسو سرده، و دا پلار نکه پری لار بانی دا تک چیه دید ادیر خلق تبا کری، مجبوره که بی حق نیشی منه لی، اولی که ات پلار نکه لار کپری دم خلق برات وی جیته خالق مشاران چیتا پری خود دوستان مشاران نپوی دی خبری نمجبوره دویم هود علیہ السلام تا دا خبر اکڑا بی دون ظالمان دی گورا فأتینا بی ما تعیدونا نراؤنا منتا غذاب چیتا ودک زمانسنا انکوت من الصادقی کچری تا درشتی نونی اللہ سعال تا با دویم انی توفانی هوا را وسته و انشالله که تفصیل من مخکر ازی چه اگه بدوی بانی سو رزی چلی دلی و اتو رزی وش پی مسلسل پی اللہ داگه هوا و سیلی چلی ولی و اللہ داگی سطول غرق کرد قالو یغا قد وقع علیکم من ربکم رجس و غضب یقینا واقش و بتاسو ده طرف درب استاسونا پلیتی و غزب اتو جادلوننی ای جگڑی کوئی تاسو ما سرا فی اسمائی سمیتمو و انتم و آباؤکم فبار داغ نمونو کی چی خود دیاغ تاسو و پلارانو استاسو دی بوتانو دا نمونو دامو تاسو یخودی ما نزل اللہ بیا من سلطان ندر لگل اللہ باغی سرائیس دلیل ایس دلیل بیو اللہ نیرہ لگل تا سولانا نمونے خودی لیکن ان سواجی پلانے بچی ورکی پلانے دا چلکی پلانے دا چلکی قسم قسم نمونے خودی او کتا سولدی دربارونو دا دغوینے دا نمونے سرکار وطوئی گنا دا پلانے سرکار دے و دا پلانے سرکار تا زبا حیران شی نو دا طول نمون دی مشرکانو بخبلے یخو جلی اللہ اس دلیل دے بارکی منتنے خوالے ونا اللہ ویلی جلی سے اوکے فَانْتَظِرُونُ انتظار کوئی انی معکم من المنتظرین یقینا زوم دا انتظار کون کن یمتا سسرا فأنجيناه بس نجات ورکو منگهو دلی سلامتا والذین معه وغکسانو تا چدا غسرو برحمت مننا فرحمت سراز من دا طرفنا وقطعنا دابر الذین كذبوا بآیاتنا او پریکڑ منگ جل دا کسانو چی دروغ جنی گنلیو آیتنا زمنگا وما كانوا مؤمنين او نوغي ما لرنكي والى ثمود اخاهم صالحا او لقل من سمود يانو ترور داغوي صالح عليه السلام وزي السمود يانو واقير اولي داخلك دي ثمود ابن عامر ابن ارم ابن سام ابن نوح اولاده او دوی زمانه دی ابراهیم علیه السلام نمخی و دا عادیانو نوروز توا او دوی علاقه دا حجاز و دا شام پا منز که علت دوی سیدو دم دی طاقتور خلقو بلکه دومر طاقتورو چی دوی با دا غرون تراشل و بایی که با کورون جوڑا وای یه پا وقتی گوره دا آلات تو کم چنن سبا دی که او سوکتا تا یو میتر زیو خیلی پا غر که چی دا زیو کنی
خو تاسو ته وګوره اس علم نه وي خپل دماغ استعمال کړه چې دا به څنګه کوي نو زه چې میټر یو سینټي میټر زه به څنګه کوي چې تاسو سره څه شی نه وي او هغوی پکې دا پرېږده چې داسې نو بلکې کورونه جوړ کړي ښه باقاعده ورته سبریدي دغه مدین صالح دغه طرفونو ته سړی ورشي هغه تاریخي ځایونه شتي نو تاسو به حیران شئ دننه پکې ډیزاینونه جوړ کړي دي ښه باقاعده په دې غرونو لکه کمه دروازه چې نه کور جوړ کړي په هغې لپاسه ښه باقاعده تصویرانې جوړ کړي دي د دومره زورور خلک رسول الله صلی الله علیه و تبوک ته چې کله تونو د دوی په علاقه باندې تیر شو دغه مدین صالح باندې هغه وخت کې تیرېدو کې رسول سم تعدی کړی و چې دغه قوم له جل الله سبحانه وتعالی په عذاب راوست الله سبحانه وتعالی د صالح علیه السلام واقعه راوړي دغه قوم سره قالوا يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره يا قوم زمان بندگي خاص كويد الله نشتي تاسول را حق دار دا بندگي سوا دا غنا قد جاتكم بينة من ربكم يقينا راغل لتاسو تاخكار دليل دا طرف درب استاسونا هذه ناقة الله دوخا دلادا لكم آية استاسو دا بار معجزدان فذروها تاكل في أرض الله نبريد دوخا تخراك دلا بزمكك ولا تمسوها بسوء أو مرسو ديت ستكلف فيأخذكم عذاب أليم نوبني ستا سلرا عذاب دردناك دي بخبل دا معجزة غختلي وا ويزا دا دي گتنا يو خدر وجي الله سبحانه وتعالى وخرا ويسا گتنا بيوت الله سبحانه وتعالى داوي چه وبا تقسيمي يو رزبا وخا وبسكين يو رزبا قوم وبسكين او طول قوم لبا يبا يوركوال او الله تدعو الله تدعو جبر دي تبص سواينا عذاب بتا سبحان الله واذكروا اذ جعلكم خلفاء من بعد عاد او ياد كي غوخ تي وغرزوا لي الله تسنا ابان رستد عاد ياننا وبواكم في الارض او زيد ركوتا ستا بزمككي تتخذون من سهولها قصورا نسيتا سود ميدان نودا غينا بنغلي وتنحتون الجبال بيوتا او تراشيد غرنون كوتي فاذكروا آلاء الله نياد كي نعمتنا دلا ولا تعثوا في الارض مفسدين او مقر زي بزمكك فساد كونك قال الملأ الذين استكبروا من قومه هو غتان وكسانو چلوئي كدوا قوم د صالح عليه السلامنا كمزور خلق اسر ايمان روڑو چه غلق كسان غتانو ايمان رانو بيدي غتانو دي كمزور تسوي للذين استضعفوا اغ كسانو تا چه كمزور گنلشيو ولی کمزور گنه لیشی غریبی دلاسه ولی کمزوری با قوم که دی غطان و دی مالداران و دی کمزور توی لمن آمن منوم اغا چا تا چیمانی را ولیو دا دغ کمزورونا
أتعلمون أن صالحا مرسل من ربي أي بويغي تاسو تيقينا صالح عليه السلام رسول دي ترف درب داغنا وإذا خبرت تاسو منيسا مني تاسو دا جدي الله تربنا قالوا يا كم زورو إنا بما أرسل به مؤمنون يقينا بنك باغسا شراني قلشيد باغي باندي ما لنكيو كم زوري خو دمر مزبوط إيماني هو جي خسا با خبر أكرا ويمنك إيماني لرو بدي باني قال الذين استكبروا ويا كسانو شلو يكروا إنا بالذي آمنتم به كافرون يقينا منك باغسا چتاسو بإيمان راولي دي داغينا إنكار كونكيو مو خوينا منون كتاسو إيماني فعقروا الناقة بس على عليك روخا وعتوا عن أمر ربهم أو نافرماني وكراد حكم درب خبلا وقالوا ويوي يا صالح اتنا بما تعدنا يا صالح راولا غزاب چتي وعدك منشرا إن كنت من المرسلين كي تدر عليك ليشونا كبرشتا پیغمبر جو براو العذاب الله قوي تدري ورزي مهلت ورکڑا چه کل دوی لأوخا لالك لدي ظالمانو ان شاء الله مخ كبراشي چه لأوخا دوی سنگا لالك لو سنگا دوی اتفاقو کو بده خبره الله وطوی چه انتظار کوئی زمان عذاب دري ورزي بود جمعات و جمع دفتی بورز اللہ سبحانه وتعالی پا دوی بندی یو دیسی چغ را وستی و یو ملک را ولی که پیو چغ ووالا چی داقا چغی سر دوی اگا زلون و روحون و بوتو طول بیا پا بد حل باری پراتو فَأَخَذَتُ مُرْوَجِفَ بَسْ وَنِي وَلْدُوِي يَوِي زَلْزَلِي زلزل سر لا سر اگلی و داقا چغی سر را لی فأصبحوا في دارهم جاثمين نشول دوی بكور نخبلو كي پرمخي پراتا طول الله بيوزي ختمكم فتولى عنهم بس وولدوا صالح عليه السلام داغوينا وقال ويوي داغوي بدي منسكي ودري ودا خبره وكرا يا قوم يا قوم زما لقد أبلغتكم رسالة ربي يقينا درس وليو تاسو تمام پیغام درب خبل ونصحت لكم أو خير خواهي مكري وستاسو ولكن لا تحبون الناصحين مگر مين نك ولا تاسو دخير خواهان سر ما قلتو خبر كري وخطاسو نمنا ولوطا او لقل يوم من قلوت على سلاخ بالقوم اذ قال لقومك كم وقت ويقوم خملتا قلوت على سلام واقيا رولي او داد ابراهيم عليه السلام سري وراده داد ابراهيم عليه السلام هاران ابن عازر داد ابلار نومه او دبا ابراهيم عليه السلام بان ايمان راولو داغه سره شام طرف ته هجرت هم کړو خو به ورسته اردن ته راغه صدو ملاقات الته به اوسېدو دغه علاقه ولا په الله دې پیغمبر په کفر او شرک خو اختو خو په نور خباستونو کې مختو چې بای کې یو داو چې سړی به سړی نه خپل شهوت پورا کو او دا ورنه قوم دې چې دا کاری کړي ځکه عمر ابن دینار رحم الله وی چې د لوط علیه السلام د قوم نه مخکې هیڅ یو کس هم دې سنو چې هغه سړی نه خپل شهوت پورا کړي نو بدوی کی دا مرزو او دی واقعی تفسیرین ما پیو بیان کی بیان کردی دا لوط علیہ السلام واقعی دا خپل قوم سر لوط علیہ السلام خپل قوم تا دا خبر اکڑا اتأتون الفاحشا ایراتک کویتا سو یو بدکاریتا ما سبقکم بها من احد من العالمین چی مخکی والے ندے کڑے ستا سناغی تیسیو تند مخلوقاتنا یعنی مخکی چا دا
گناه نده کرده تسول پرچه ده کارو کن إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء يقينا تاسو خامخا راتك وينار نوت بشهوة سرا سواد زنانونا بل أنتم قوم مسرفون بل كي تاسو قوم زياتي كونكي وما كان جواب قومي او نو جواب دا قوم داغا الا ان قالوا مقردان شو ياغوي اخرجوهم من قريتكم اباسي داخلك دخبل كنينا انهم اناس يتطهرون يقينا دوي ديسي خلق دي جزان باك باك قنين اسا زان رابا جي خلق جو كلي على كانوا نشاوت مبورا كوي دا مكوي دا مكوي فأنجيناه وأهلا بس نجات وركو منقلوت عليه السلام تو كروا لوتا إلا امرأته سواد خزيدا غنا كانت من الغابرين سوا غدا باتكي دنكنا أغو رستو باتي شو بعذابك دي قوم أغبطة مرقريوا وأمطرنا عليهم مطرا او بارانكو من باغوي باندي دكانو باران فانظر كيف كان عاقبة المجرمين مسورة تي سنقشو انجام دا مجرمانو وإلى مدين أخاهم شعيبا او ليقل يوم انقى مدين ولو ترور داغوي شعيب عليه السلام بس واقعه ده شعيب عليه السلام شروع شوه شعيب عليه السلام الله سبحانه وتعالى دو قومونو تليگه لئه مدين والاو تا شاق الله پچغي سر تبا کرو او اصحاب الايكة ايكة والا شا الله بغو بني يو وريز روستي و او اغو وريز كده نوورو الله دا غي سر تبا کرو ده شعيب عليه السلام پا قوم كي خوش شرکو خود شرک سره سره پاگو کی غٹ بیماری داو چی پا دی ناب طول کی بے کمی زیادے کو او پلارو کی بے خلقی رول او شو کی بے کولے او دا خلقو نبے مالونا غستو با خلقو بانے ٹکسو نے خود اللہوی چی منگا ولی گو مدین والاو تا داگوی رور شعیب علیہ السلام قالو یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرو اے قوم زمان بندگیو کئی دا اللہ نشتی تاسو در حق دار دا بندگی سوا دا غنا قد جاتکم و بینتم من ربکم یقینا راغل دی تاسو تخکارا دلیل دا طرف در بستاسونا فاوفو الكیل والمیزان نپورکوی پیمانا و طول ولا تبخسو الناس اشیاءهم او مكموي دخلكنا سيزنا داغوي ولا تفسدوا في الارض بعد اصلاحيا او فساد مكوي بزبكك ورسو دا اصلاح داغينا ذلكم خير لكم داكارنا غردي استاسو دفارا ان كنتم مؤمنين كَشَرِيَّتَسُ إيمان ولا ولا تقعدوا بكل صراط أو مكيني بهر لاركي تعيدون تيروي وتصدون عن سبيل الله من آمن به أو من كوي دلاري دلانا غسوك تيمان رولدي بلباني وتبغونها عوجا او لتوي تاسو باغيكي كوغواني واذكروا اذ كنتم قليلا او يادك يا غوخ كلتي تاسو لقوي فكثركم نزياتك لي وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين
او گوری چی سنگ شو انجام د فساد کون کوم و این کان طائفت منکم او کئی یوڈل استاسون آمنو چی ایمان رولی بالذی ارسلت بی پاغسا چرا لگلش و یمز پاغی سران و طائفت لم یؤمنو او بلدلی چی ایمان نیرولی فاصبرون صبر کوی حتى يحكم الله بيننا ترديج في سلبوك اللازم فمسك وهو خير الحاكمين او لا غرف سلكون كده يعني ديزكي شعيب عليه السلام وي يخبلوا ملغروتا ويطولوا تيوي شي يودل اغل شي ما نراول بلدل اغل شي ما نراول بس بريديتو لگ صبر کی ہر سو پتہ ہو لگی اور شعیب علیہ السلام آغا پیغمبر دے چلے تو خطیب الانبیاء وے لکی خطیب الانبیاء دیر فصاحت و بلاغت والا انسان دا انشاءاللہ سورہ ہود کے بابا خیر آئیش مسلم را دا سوچ خبریں ہوتا اکڑا کاغو بھی پوئی دے چی یہ طرف تیوی ڈل ایمان روڑے بلی نہیں روڑے بس سو چکے لگ صبر کی دا اللہ عذاب رات لو رہے دیسے وہ خیر سڑے ہوئی ری پر اشتاب سوچ کی شیئے رہا دا خبرم سیدہ ہم نے سوچ بکار دے چی دوی بکا ملار روانی مو بکا ملار روان دا ہوئی دے جواب تے ہوئی رہا دا دے باطل پرستو پخانے وزور جواب دے وزور دلیلی دے قال الملأ الذين استكبروا من قومي اوی غٹانو آکسانو چیزانی لوی گنلے او دا قوم دا غنا لنخرجنک یا شعیب خامخاو باسو بمنگتا یا شعیبا والذین آمنو معک او کسان چیمانی روڑے دیستا سنا من قریتنا دخپل کلینا دا دوی جواب بکار خدا ہو چیدوی اغلا دلائل ورکڑے ہوئے دا اگر دا خبر کمزوری صاحبی تکڑے ہوئے اگر توی تا با مو باسو اور تا سا چکم ملگری دا با مو باسو او لتعودن فی ملتنا یا بخام خارا و پس کی گئی زمان دی دین تا کمان سر اسی گئی نصب کوئی زمان دا دین با منی قالو یا غا اولو کننا کارین آیا اگر کئیو منگا بدگنن کی تا کمان سر اسی دین بدگنن بیا یا با مورن روزو چی بدی گرنو نسنگ بدر وارو قد افترینا علی اللہ کذبا یقینا جوڑ کری بی منگ پا اللہ باندی دروغ ان عدنا فی ملتکم کواپشو منگ استاسو دنتا بعد اذ نجان اللہ منا رسو دینا چی نجات را کرے دے منگ تا اللہ داغینا اوی که منگ استاس الدین که در وارد بیا خو منگم پا اللہ دروغ جور گو ولی زکی چی استاس الدین اگر بنا دے پس بانی پا دروغ دا کم معبودان او کم شریکان چی تاسو اللہ سر یو زی کردی دا غی خو سا حقیقت نشتی اگر دروغ دی نا که منگ استاس الدین تر وارد دو مطلب داشو چی منگم پا اللہ بانی دروغ جورو دا غی دروغ منو وما یکون لنا ان نعود فیها او ندی جائز منگ را چوا پشو پا دیکے الا ان یشاء اللہ ربنا مگر کواری اللہ چی رب زمنگ دے وسیع ربنا کل شیئن علما پراخ دے رب زمنگا ہر شتا پا علم کے علاللہ توکلنا خاص پا اللہ باندی زانس بار لے دے منگا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق اي ربا زمنگا فسلوك بميز زمنگا وبميز دقوم زمنك بحق سرا وانت خير الفاتحين او تغورا فسلك ومكي وقال الملأ الذين كفروا من قومه او یا غٹان و کسانو چی کفر کڑو دا قوم دا شعیب علیہ السلامنا لین اتبعتم شعیبا
كچرتا بداريوك لتاسو دا شعيب عليه السلام إنكم إذا لخاسرون مخامخا دغا وحكي بتاوانيان شهيد فأخذتهم الرجفة نراوني ولغوي زلزلين فأصبحوا في دارهم جاثمين نشولغوي بكور نوخ ملوكي برمخ براتا الذين كذبوا شعيبا أغكسان شدر جني قن له شعيب عليه السلام كأن لم يغنوا فيها ختم شو لك شنو سيد لي بدغك لكي الله ديس ختم كور جغنم نشاني وركشو كسو قالت ورغلي وانا غبوي جير دلت ايسوكم نيلي باتشي الذين كذبوا شعيبا أغكسان شدرو جني قن له شعيب عليه السلام كانوا هم الخاسرين شلغي توانيان فتولى عنهم بس مخي والو داغوين روان شو سوك شعيب عليه السلام شكرا دا قوم تباش وتروان شو ودا خبره وكرا وقال يا قوم يوي قوم زمان لقد أبلغتكم رسالات ربي يقينا در ورسول ما تاسوتا بيغامنا دخبل رب ونصحت لكم موخر خيمي وكرستاسو فكيف آسى على قوم كافرين نسنق بزا خبقانكم فكافران بانين سخفنا بتاسو ځکه چې خبره ما تاسو د رسول او تاسو نه منل خپګان خو سړی باغ چوکي چې خبره ورته نه رسېدلې پوه شوی نه تاسو خبره خو پوره واضح شوې تاسو خپل ضد او عراد کې ولاړو